السلام عليكم دوستان و شهر الله افتر کا پستر کروال و تاریخ چه کم نه 19-2022 و پجه ٹیم که در شاکوٹ ادوات خیلو که چه دیوه علا کینسر بیماری دا ده چه کم نه ده در بسوره شوه ده ده علا که زلمه علاق ته و کم از کم ده در بسوره پسه و پده ده چه مالی و علات بنده خرابهی که ورسوی نو ده چه بیماری و تا غرونه تینگ نه دی علا ده پده را هم پازلو که اخته تلا ده تاسو ته از بي ټوپیک دیر کیږي داسا څه هلپ وکړي نو کدر ته د کاغذونه شم نو دا مقدمه ده لګه یوه تاریخي مقدمه پدې ده زه به درته په کیمرې وښیم و بیا چې کوم ده تاریخي مقدمه ده چې په پایل پسې پایل لکه یو پیلم چې تاریخ په تاریخ نو هغه خبره ده چې تاریخ باندې تاریخ ته لګه که پایل زاړم نو تاریخ باندې تاریخ ته دې الک عمر چې کم از کم ده نو دغه لګ بګ 2019 کې ده اے جدا خو دې بیماره د حالات دې سره تقریبا مې یو کال مخکې هغه شوه ملاقات شوه خو ما گزاره مې کیږي په هغه ټیم مې دای دی نو الله تعالی چې چاته سم ورکړي وخت ته لای په خپل هغه خپویږي په الله تعالی کورونو کې چې کومي اعلی پویږي مور سر مخلوق دې وشتنه والے بچیا ته خو پہله دې خپل موبایل نمبر راکا مو نمبر دې 0309 علاج وشی نو شانه ده و انسان زندگی بچ کول پورا انسانیت ده بچه تو سا آگا ده وز خبر ورطا کوا اخبر ورطا لگه اشا بس ایمو تو ده چه ایمو دنی علاج شروع ده پدې کې مو سره خلکو مدد مخکې کړی دی دا نه چې کنه نه یې دی کړی مخکې یې سره کړی پهله مو خپله منډه کړې ده په خپل هغه باندې په خپله خرچه باندې چې بیا مو سه هغه ختمې شو مو په ګزاره وشوه شکر دی په هغې اولاد هم ما بیا خلکو نه وغوښتې ما ته یې روکې ما ویډیو هم شوې کړې ده او هغه دې الله پوه شوې که نه که چارو کړې وي نو خدای دې ورسره لکه مطلب ښه کړي چې یاره دا د غریبانانو یتیمانانو دې د سختو نرمو دې سره بار خرچا پیشاور مثال لکه ایمرجنسی تا یا لاور تا اپوینټمنٹ تا سا پمیاش کی کله دوی چکر روسی کله سا دغه چې بار خرچا ده نو هغه چې ده نو عام دی هغه هم دوست او بل نه ما هم دی ایموس را لکه نشت نیم کی نو په دې واجه دی خال بنه ته جا کوچی را کنه مستر دی مدد تو کی موږ دا کا ما غایو دی واسه یو ته له مو گزارا کې دل نه مو غوښتي ته ته می می دی کنه چې یره مو کی مو ته بالکل جو د وس غوایم چې مو ته دی جمعات کې چې ما واس می کیږي خو مار ته دا و چې خوریا دوه تلوې لوې غرونه ټینګ نه دی دا خبره مې ته کړی و کنه نو بس ما امید و چې کیدای شي چې را پدې خپل په سو باندې کیدای شي چې مو گزارا وشي ما ته خپل شفور او کیدا تا الله تعالی ونه شو نو خلګم را سم ادا ته کوم مو جې طرف پدې هغه دې چې دا د سم ته وې نه نه د پایلو نو پروت دې دا تو سو کتلې شي بایلو نه مونه خو دا صفه خبره شاده کده پدې ته کوغز یاړم نو هغه خبره چې کوغز بالکل پاتې دي پایلو نه پروت دې پدې دا غارنشته کې نه دي پروت دې تو استریټ مونډار سره پروت دې و چې څوک ډېر نه ورسا هلا رضا ورسا کوي دې الک نمبر مزه ور خېرام چې دې سنون دې تاسو نوم دې خپل امیر محمد او سچي خل دې ګنا سچي خل دې ملک صاحب دې سلام دې سټ کې کورونه دې او بل چې کوم دې امیر نوم دې دې بزر تر کو دوستانو نمبر خېرام دا زه چرالم دې سبا وختي ذکرالم چې دې ما ته درې څلور ځله سوال جواب کړی خو یو ځل پکې زه راغلم نو دی نو انسان مې کله په یوه طرف وي کله په بل طرف وي دوا ته دام ته لاړو ویل چې دام به کوي دور اوبه کوي دا د زندګۍ یو داسې هغه دی چې په دې کې به چې کوم دی ته چاته بیمار ته وایي چې آیي چې الله به په ګناه مې معاف کړي نقطه دی دې ګناه معاف کړي خو چې څه ورسره مرسته کوي دی درته په خپلې زباني وو درته نور ځکه څه نه شم چې دا زړه مې ستړی شو لکه زړه مې په دې ستړی شو چې کله وا ویډیو کله بل ویډیو کله بل ویډیو زه چې سم دی الله یې رضا دې پوره سم دا يم چې الله حاضر دې تو نه غواړم ویل چې پیدا کړه تو يم
نو ژوند ورکاو ولا بچوته او د ژوند اخستو ولا بچوته نو په دې خبره باندې ته دا گزارش کوم چې کوم مینوال وي کوم د دې سره محبت ساتون کې خالق وي و دې په بیماری باندې خفه کیږي او سه ور سره مرسته کوي سه هغه ور سره کوي نو بالکل ورسره وکړي د امیر سره زول مې لږ ته پوه شو مخکې دا داسې نه و د بیماری داسې کمزوری کړی لږ په هغې ټایمې لږ رنګ دوګانو د ژیره دې نه وه ښه د ژیره دې نه وه پریشري نو دا بیماری چې کومه ده دا بندانه په زلمیتوب بوډا جوړوي نو الله دې په ټولو رحم پازل وکړي ځکه دا خبره به درته په دی وکړه چې دی نوم امیر دی او د شاپور بلا دی او سه سیخیلو کې اوسي موبایل نمبر در ځکه در کوم چې تو سې مینهوال یې کینسر بیماری ډېر خلک دي موږ ملګري په کې سګیر شوي خو الله تعالی ور صحتونه ورکړي خدای دې نور صحتونه ورکړي الله دې دېس را ورکړي او چې کوم لاړ دي الله دې هغه وبخښي او چې کوم ژوندي دي هغو ته د مسلمان حق ته چې د دوا خو د هر څه ضرورت دی هغه ورته وکړو او د ډونیشن هغه چې کوم دی دا ورته ځکه وکړې دی سه چې تاسو ورسره مرسته وکړي که خویندې دي که ورونه دي ځکه دا ویډیو زه ځکه نهسته راوم چې که نیمه خبره او که مخکې د بیماری ده او که ټوله او که مخکې د بیماری ده ا دې امیر روکي نمبر به زه در کوم په دې موبایل چې څوک یې ګوري یا الله یې رضا دپاره دا شعر کې او د الله د رضا دپاره دې سره لږ ودرې بلې چې والو کا ده پوه شو که وګوري اپله کوړلي ګلان کوړلي خور ده او سلیخانه بختی ده دې پرته نه شاوکور بلا ده چې دا مخامخ موشته ده خو د دې دپاره دا لږ ما ته ټلیفونونه څو ځله کړي خو بس یو ځل زه راغلم نو بس دې نو بس الله دې دې ته صحت کامل ورکړي چې څوک ورسه یا الله دې رضا دپاره مرسته که کینسر بیمار ده نو بس تاسو ته دا خبره ما ځکه در ماندې که نور انصاف په تاسو چې څه ورسه تاسو کوي د الله رضا هغه ورسه تاسو وکړه دا چې کوم دی علاج کوي چې پرېږده نو خرچه راسي چې لور ته سې او بیا کرایه ورکړي بیا دې خوراکي او دوایانو مویانو خو پرېږده دي که نه صرف کتنه خو نه ده د هغې دپاره خوړنه هم وي د خوړنې دپاره ورسه خو د کتنې د تلنې دپاره کرایه د هر څه چې کوم دي د مرسته ورسه وکړي او بس ان شاء الله تعالی دې سره وکړه او که څوک عزیز کار مومي دې نمبر به پذیري کړم د امیر نو بالکل تاسو دې نمبر چې کوم نه به درته در کوم په هغې ورسره کانټیکټ ساتل شي په دې ورسره ساتل شي چې بعضې ټایم کې به موږ به دا پیتوا وشي چې هغې نمبر و تا نمبر ورنه کړو نه چې هغې سره موبایل نمبر نه وي نو زه خپل ورکم دې دپاره ورکم چې تاسو امانات زه ورسوم او چې خپل نمبر ورسره وي نو بیا زه خپل نمبر نه ورکم زه اخکې مریض نمبر وکړم چې کوم د هغې مستحق دی او کوم د هغې هغه د بس خدای مو خوشحاله باده ساته نو اته مینټه ویډیو مې په دې وکړه چې په دې تاسې پوه شي او دې هلک درد به ورشي داستان تاسې واورېدو چې څه ورسه وي یا هغې نه خو یې خلاص کړو لکه مقصد دا دی چې د بیماری ورته غرونه نه دي ټینګ خو خبره دا ده چې تا په دې کې والله تعالی تاسې پیسې قبل وي د تاسې نه دا احتجاج وکړه نوره چې کوم دی په تاسې انصاف چې څه ورسه هلپ کوي والسلام خوشحال آباد اوسه.